دین پس ایاک نعبدو رازی دی کی اشاره ده یا من بصفات المذکورت اے غزاتا چی موصوفی پدی صفات مذکورو رب تے رحمان تے رحیم تے مالک تے ایاک نعبدو نخصک بالعبادہ والاستعانہ تا خاص کو پا عبادت و استعانت سرا اے اللہ اے ربا اے رحمانا اے رحیما اے مالکا ایاکا خاص سالرا نعبدو منگ بندگی کو نعبدو اعبدو نوی نعبدو منز با جمع کی عبادت با جمع کی جمع کی برکت دی چکی دیشی دس که خلق ورکی موجودی داغی دا عبادت قبول شی داغی دا وجه وستان قبول شی ایاک نعبدو زکوی نو دیگه جمع تا اشاره دا و ایاک نستعین او خاص تانا نستعینو مونگا مدد غوارو پٹولو کارونو کی خواب اگرچه صاحب دا مدارک آبازنور تفاسیر دا قیدم لگولی و ایاک نستعین علی عبادتک ستا پا دا عبادت کی نعبدو کی عبادت ذکر شو گنا دا عبادت منگستا کو پا دی کی منگستانا مدد غوارو کسب بزمونگی توفیق بستانے توفیق پتر آکی دیو جن پدیزی تاسی معرف القرآن دی درست کان دہلویو گو رہی دا غوت پرود دی خازن سرخواکی تفسیر عزیزی دا شام عبدالعزیز سے وہ گو رہی تفسیر روح المعانی دا محمود علوسیو گو رہی تفسیر روح البیان دا اسماعیل حقیب روسوی رحمہ اللہ گو رہی تفسیر مدارک گو رہی تفسیر مظہری گو رہی دی ټول پدیزی دالی کلی دی چه پدی کی وفی هذا تحقیق مذهب اہل سنت والجماع پدی مسئلہ کی تحقیق ثابتول او تقریر او تایید پدی آیت کی دا مذہب دا اہل سنت والجماعت دے ذکر دلتا دا فعل نسبت شوه دے بندت ایاک نعبدو خاص تالر منگا عبادت کو مخلوق کو ولیش جبریہ سوئی اللہ فعل للعبد اسلام بندہ بالکل فعل نلری مخلوق سن نشی کولے مخلوق ند نکیدو یقین نو پا ایاک نعبدو کی دغا تفاسیر ہوئی چی ما حوالے در کا تردید دا مذہب دا جبریہ دے او ایاک نستعین کی تردید د مذہب د قدریه و دے قدریه وی بنده خالقم دے و کاسبم دے پخپل افعال اختیاریو کی محتاج الاللہ نه دے نو ایاک نستعین کی پاغیر ادراغی چنا خودینا مدد غوارو توفیق داغن غوارو طاقت برا کی غرا پیدا کری ام خالق دے او نعبدو عبادت بمون کو کسب زمون کار دے نو د دوو جماعتونو ورکی ردش جبریو مشو د قدریو مشو او د یو جماعت حقا چې جماعت د اهل سنت والجماعت دی چې هغه د سلورو مذهبونو منون کی دي او د سلورو طریقو منون کی خلق دي چې اهل سنت والجماعت دي چې عام اصطلاح کې ورته خلق د زړی عقیدی خلق وای د دې د عقیدې تایید ورکیو چې الله پیدا کون کې دی خالق دی مخلوق کاسب دی کون کې دی صافال مخلوق کوي په خپل اختیاري کوي خو کنيک افعال کړي د پدې صورت کې دی ماجور دی ان شاء الله او کبد افعال ته صادر شوي نو پدې صورت کې دی ماخوذ دی ان شاء الله او دا اخذ او دا اجر چې د تملاویږي دام د اختیار د وجنه چې د مختار دی الله ورته اختیار ورکړي بنده اختیار لري نو کولی شي د کېدو یقین اللہ سے ہونے کا یقین مخلوق سے نہ ہونے کا یقین دا تسریب الجبر دا دا جبری وقیدہ دا مولانا روم سے لیکلی جی په کائنات کې اول جبری د ابلیس هر څه په خدای ورته پل او په کائنات کې اول د اهل سنت والجماعت د عقیدې اظهار چې کړو د آدم علی السلام
مخلوق ته کسب ثابت کړو. ابلیس ویل بما اغویتنی، زما دې قسمی پاغه چې تا فباغوائک ایایا، تا ز گمراه کوم، انکار خپل کړو او ورسه په خدای ورته بي ځان مجبور غوندې کو. فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم، جبریو کنه ارته په خدای ورته پل ما څه کړیو زمانہ خود نه کېدو یقین ارسه تو کو تا گمراه کوم. او آدم علیہ السلام د عقیده د اهل سنت والجماعت اظهار کوي او ربنا ظلمنا، خدای مونږ زیاتې کړې دي انفسنا په خپل نفسونو، مونږ کولی زیاتې مونږ نشوي دي، مونږ زیاتې کړې ځان ته کسب ثابتې. نو معلومه یقیني شوا چې جبریا من ذریه ابلیس دی او اهل سنت والجماعت من ذریه آدم علیه السلام دی. نو محترم په دې آیت کې د غدری ډلې ته اشاره ده، د یو ډلې د عقیدې تایید ته او د دوه باطل ډلې د عقیدې تردید ته. یا نور د فوقو تحتو تقسیم ترتمه اشاره وکړه چې هغه لغو دی فضل له. او بل دیږي کې تقدیم د عبادت راغو په استعانت، ذهن دې فکر کوي کنه کوي. ایاک نعبدو اول راغی، ایاک نستعین مرتبه ثانیه کې راغی. دا ولی لکون الاولا وسیلة للثانیه، ځکه عبادت د دویم د پاره وسیله ده. موږ ته عبادت کو او الها مدد درنه غواړو، د عبادت وسیله ګرځي د استعانت د پاره. او تقدیم د وسایلو چې دا وسیله مقدمه شي دا خو سبب وی د تحصیل المطالب، د مطالب د حصول لپاره سړی وسیله نیسي کنه. نو عبادت وسیله ګرځي د لپاره د حصول د استعانت الباری، د رب کریم د پسکې مدد غواړي. راځه ورپس اهدنا الصراط المستقیم، او خایم مونتا لارا نیغا لارا برابرا، مونتا نیغا لارا او خایا صراط مستقیم را تو خایا. ما درتوی چې مراد دلته ترقی فی الهدایت ده، لکه سورۃ فتح کې امدارازی آیت دویم را واړوي 26 پارا سورۃ فتح. انا فتحنا لك فتحا مبینا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم کو هادیمو مهتدیمو او الله ورتوی چې ويهديك صراطا مستقيما. نو التم مراد ترقی فی الهدایت ده، نو دلته مراد ترقی فی الهدایت شو. دغرنگی سورت محمد ځان سرولی کئی، سورت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 15 ځان سرولی کئی. خواہ سیہدیہم ویصلح بالہم، سیہدیہم اللہ بدی تا ہدایت کی. او دا سوک یادی مقتولین فی سبیل اللہ یادی، شہداء یادی. والذین قتلوا فی سبیل اللہ فلن یضل اعمالهما، هغه کسان چې وجلې شوی دي په لار د الله کې شهدا دي، الله تعالی و خراب نک اعمال ددي. سيهديهم ويصلح بالهما، سيهديهم ترقیب الله هدایت کې ورته ورکی او نیک بکی، بالهم شانهم حالهم پوش یا ويرضى اعمالهم، د اعمالو نبی خدای تعالی رضی. اهدنا الصراط المستقیم، دکا دے ہمیں سیدھا راستہ. اهدنا د جمع صغراغه اشاره د دې خبره ته چې دعا کې په جمع کوه. دیو جن تبرانی کبیر یو حدیث ذکر کړي، نبی علیہ السلام فرمایي مجتمع قوم قط نجم کیږي او ډله کلهم فیدعو بعضهم، چې بیا باز راولېږي دعا غواړي، یو کس په ګلاسونو چت کې هغه دعا غواړي په جهر، ويؤمن بعضهم او باقی بعضی امین امین وي.
الا اجاب الله دعاءهما او کدا کار چوکو سوکرا جمع شو یو ورکی دعا غوښتا نور په امین وی الله به د ټول دعا قبول کړي. طبرانی کبیر کې دا حدیث موجود دی. بعض خلک هيئت اجتماعیه دعا نه مني، انکار تې نه کوي. الکه اهدنا کې دعا اجتماعیه ته اشاره شوې ده. د جمع سی غراغه که یو قسم منسکی اهدنا بوي او که جمع کې ولاړی امام با اهدنا وي، اهدنی بنوي. اسنه ځان ته سړی منسکی او دی چې وزه خود نحوی امامم او زه خو یوازې منځ کوم نو زه به اهدنی ویم، اهدنی الصراط المستقیم. نو نه الله ورته جنبې صیغه وروړه. او بل ګوره اشاره پکې ستو مخکې عبادت ذکر ایاک نعبد و ایاک نستعین، او عبادت د ذکر نه پس اهدنا راغی. اشاره دې ته چې عبادت وکي نو دعا کوا او په اجتماعي شکل کوا. نو دعا بعد العبادة على الهيئة الاجتماعية ثبتت من كتاب الله عز وجل إشارة. هذا الله تعالى كتابنا أول سورتنا سورة فاتحينا إشارة ثابتة شو. جنازة جتا پڑھاوے والے اللہ مرد تشویے دے نبی علیہ السلام پر زبان کہ حق المسلم یا للمسلم خمس، حق دا مسلمان پر مسلمان پینزدی. یو ورکی اتباع الجنائز رازی، جنازی پس رستو لار شو جنازه وربانی بیا پڑھو کی بیا را رخصت شي. یہ کہ ادا دا حق دا مسلمان رازی کنا. نو دا نبی علیہ السلام مبارک و دا اللہ تعالی دا امر امتصال کول باغی عمل کول عبادت دے کہ عبادت نہ دے. عبادت نہ چی فارغ شی قرآن کریم دا تسی اشارہ کئی چی دا جمع دعا بکی اهدنا الصراط المستقیم. سنت د نبی کریم علیہ السلام مبارک طریقې ژوندې کول، سنت منز ادا کول د الله په امر راغلي. وطیع الرسول عبادت نفس دعا راغلي، اهدنا الصراط المستقیم د جمع دعا راغلي. سنت نه بعد به دعا او د ډیرو آیاتونو نه د جمع دعا ثابته ده. بعضی کسان وایي را دعا شته خو بس انفراده نه غواړه کنه، دا په جمع چې غواړي دا کوم ځای نه راغلی ده. نګوره سورته مومن دی 43مه پاره ده 1 آیت دی راوړوي. سورته مومن څوک ورته سورته غافر هم وایي. سورته غافر یا سورته مومن دوه نامې دي. آیت دے 1 سلیرشتم نیا 1 نا 24 نمبر آیت دے. سنگا 24 پارا دا آیت نمبر 15 دے. 24 پارا دا وقال ربکم فرمایلی دی استاسو رب کریم ادعونی پا جمع زمان غواړي. ادعو نوی خوا ادعو چه غواړت تا زمان انت پا که مستتر کر. ادعونی پا جمع زمان غواړي دا جمع صیغه ده. او ربکم کیو گر استاسو رب ویلی دی دست نوی چه وقال ربکا ادعونی استجب لکا نسنوی ادعونی پا جمع زمان غواړي استجب لکم زب قبلهم تاسو ټول لرا په جمع بدل قبلهم او په جمع زمانه غواړي. جمع دعا ثابت تکنه. ادعوا ربکم تضرعا وخفیا. ادعوا په جمع د الله نه غواړي پاجزه او په پټه. نو دا دعا ته اشاره شوخه. اهدنا الصراط المستقیم مخیم تعالی رنیغا صراط الذین لار داغ کسانو انعمت علیہم جتا انعام کړه دی پاغیبان. اوس دا چې مراد د صراط مستقیم نس شی دی. امام ابو العالیہ حسن بصری سے وایي چې
چې مراد د صراط مستقیم نا صراط رسول الله وصاحبيه لار د نبی صلی الله علیه وسلم دغه د دوه ملګرو لار ده. مراد د دوه ملګرو نا ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر فاروق رضی الله عنه دي دا مبارکین دي د دې لار او د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک لار دا صراط مستقیم دی. دا ورکی یو قول شو د صدیق صاحب لار سوا محبت د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم بس د نبی علیہ السلام محبت رونی ځا دا صراط مستقیم دی. منبهات ابن حجر کې بتا سی ویلي چې هغه وی چې په دې لوی جهان او لوی دنیا کې د چا وسخ وخیږي د چا وسخ وخیږي خو حبب الی من دنیاکم ثلاث تاسو په دې لوی دنیا کې چې ما ته محبوب ګرځولې شوی دی من جانب الله هغه صرف درې څه دي. اول النظر الى وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم اچھا چې د چا سره مینه داغه مخ ته قتل دا ورته ډیر خوخیږي. نو د صدیق صاحب لارا محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم دا صراط مستقیم دی. دا نه چې د نبی له سلام به د وی ګستاخی کوا او چې په صراط مستقیم زروانه نه صراط مستقیم حسن بصری سے غوند عظیم تابعی ابو العالیہ غوند عظیم تابعی هغه وی صراط رسول الله وصاحبيه خازن وګوره صراط مستقیم څه دی د نبی له سلام او دغه د دوه یارانو لاره. نو صدیق سے وی چې زما لاره دادا چې په دې لوی دنیا کې ما تدریس زونه ډیر زیات محبوب دي. یو النظر الى وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم او دویم چې زدا خپل ټول مال وان انفق جميع مالي على رسول الله صلی الله علیه وسلم او دریم دا وان يكون ابنتي تحت رسول الله چې زما لور مبارک د نبی رسول سلام په نکاح کې راشي عائشہ صدیقہ رضی الله عنها مراد او دا درې وړه خبرې اشاره کوي له محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه محبت ته اشاره کوي. دا خو د صدیق صاحب لاره وا دیو جنا د جلالین حاشیه د سوره احزاب په دغه آیت چې وګوري ان الله وملائکته یصلون علی النبی وی اذان کې مؤذن د نبی رسول سلام نامه ذکر کړ اشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. ابو بکر صدیق صاحب دا وګوتی دا غټه ګوتا ابهام او دا سبابه کنزل مار ګوتا مسبح تسبیح وین کې ګوتا شهادت سروجتیږي دا وګوتی راواغسته او د دې دا سرونه خل کړل او وی چې صلی الله علیه یا رسول الله قرۃ عینی بک یا رسول الله او بیا پستر ګ باندې کش کړل. یو کس چې دا صحنه وکړه نبی له سلام تعالی او ورتارس کې چیرن خو ابو بکر صدیق سے عجیب کار وکړو. نو مبارک ورته وی دغه مفهوم صدا سي جوړيږي من فعل ما فعل ابو بکر انا قائده الى الجنه. هر چا چې وکړو من عام دي هر چا چې وکړو هر هغه کار کم چې ابو بکر صدیق سے وکړو هغه د نبی له سلام د نامي ورېدو سره ګوت خپل کړي پسترګو راخلي وي. صدیق سے بلار دغه وخه دا صراط مستقیم دی. نو چا چې وکړو هغه کار کم چې صدیق اکبر کړي جنت تا قائد راخون کې او ذمہوار زیم. سرفراز خان صفدر نوړان دي چا ورته موضوعین ویلي دیوبندیانو څومره کتب چې ولټه بس چا ویل ضعیف چا ویل مرفوع صحیح حدیث کې نه راغلي او ضعیف ورته چانه نه دی ویلي حتی موضوعاتکم دا موضوع ورته چانه دی ویلي او ضعیف خو دی. حتی موضوعات کبرا کې علی قاری لیکلي دي چې په دې کې صحیح مرفوع حدیث نشتا خو موقوف علی ابي بکر نثابت دا. نو چې موقوف علی ابي بکر نثابت شان وی عمل د فار دومره کافی نه کنه عمل وکوي کنه. بیا بعضې دیوبندیانو لیکلي چې د عبادت په تور مکوا او کاسې د علاج په تور کې نو بیا خیر دی. پوه شئ لکه شرکم چې د علاج د پاره کې نو د دې په مذهب کې
شرک بیا علاج د وجه نه جایز کیږي کنه. لکه کله کله هغه اوازونه او هغه اشعار چې هغه مشتمل دي په استمداد او استغاثه او استشفاء باندې صراحتا، نو چې هغه د دې مشرانو نه صادر شوي دي او دې ته پیش کې چې فلان مولانا صاحب قدس شعر ویلې چې یا محمد مصطفی فریاد ہے او یا حبیبی کبریا فریاد ہے او سخت مشکل میں پنسا ہو آج کل اے میرے مشکل کشا فریاد ہے. ننوی دا غو شوقی اشعار دی کنه، دا خود شوق نه ویلې شي کنه. نو شرک د شوق نه جایز کیږي. یو سیر ته وی چې لری نوریدو ولا نشته او غیبانه आवाज خدای تعالی پورې خاص دی او بل چاته غیبانه وزونه نه کیو مدد بد الله نه سیوا بل چانه نه غواړي او دا شرک دی او دا کفر دی. او جستا بابا ویلو درته ز پیش کوم نبی راته وی چې دا غو شوقیا اشعار دی شوق نه ویلې دي. ګناه چې څوک د شوق نه وکي جایز نه ګرځيږي. زنا زناکار د شوق نه کوي، د شوق د وجې خو ګناه جایز نه ګرځيږي. نو شرک د شوق د وجې څنګه جایز وګرځیدل؟ نو دا شرک نه دی کنه. کدا شرک وی دا دومره امت چې تیر شوی دی، عبد الله ابن عمر سے پکې سرکردو سرخیل له داغه چې بخپه کې درد راځي هغه आवाज کوي یا محمد منادا مستغاث سره الف د استغاثي ور سره وروړي منادا مستغاث سره استغاثتن आवाज کوي یا محمد. علی قاری په شرح د شفا کې، په هامش د نسیم الریاض کې، په شرح د علی قاری کې په دغه ذکر کړي کأنه رضی الله عنه قصد النداء فی ضمن الاستغاثه. د قصد د نداء او د आवाज کړو خو په ضمن د استغاثه کې کړو. مقصود د استغاثه بالرسول وا خو بس پکې نداء وکړو، استغاثه ته نه आवाज کړي دي. زین دې بیکار کوي کنه کوي. د کربلا د میدان نه د زینب بیبي आवाज شوی او البدایه والنهایه کې ابن کثیر وروړي یا محمدا یا محمدا هاذا حسین مزمل و مزمل دواړه ویلې شي. مزمل بالدماء لیت فید دی په وینو کې وبناتو کا سبایا یا محمدا یا محمدون وی دومره الف پر سره ابن کثیر وروړي. د استغاثتن چې نه وي دا څه شي؟ نو کته وی چې مدد ورته بیا ولې ونه کوو قضای خداوندی به نور په فرمایي د ترمذی کې او تاریخ الخلفاء کې مبارک مشهد او مقتل له حسین صاحب ته حاضر شوی هم دی روحن. ترمذی کې راغلی په کوم ورځ امام حسین صاحب شهید شو د غرمې ټیمو مدینه منوره کې مسلمه بیبي دوا او دا وی په دغه وخت کې ما نبی اکرم صلی الله علیه وسلم خوب کې ولیدو په مخ مبارک په دې ګیره مبارک باندې خورې پرتی وي او سترګونه وخ کې روانې وي. ما ورته ویل چې ما شانو کا ما یبکی کا یا رسول الله دا سحال له دا خورې د سری را جاړې ولی کما ته وی چې شهید تو مقتل حسین انفا اوس د کربلا میدان ته حاضر شوم بچی شهیدان شو. روایت د ترمذی دی تاریخ الخلفاء کې علامه سیوطی نقل کړي وکته وی چې اخلاص ولې نک دا خو د محبوب بچیو نسیو. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم کوم د باری تعالی محبوب بندو ګران بندو ګران رسول الله احد کې په گزارونو شو خدای تعالی ولې اخلاص نک خدای اخلاص کړي بچ کړي وي ټیک راځي دې کې حکمت نه. نبی علیہ السلام د الله د فیصله مقابله کې ونو درېدل لکه بعضی کسانو چې په ګنیر باندې سیلاب راغو او د اولیاء سره دښمنی بازی بی دینانو ظاهره کړ. نو ویلې چې پیر بابا به د خلاص کړي وګنه دا خو قضا الهی و. د پیر بابا به د خدای قضا مقابله ته پړی والی راوته و چې خدای ته غر کې ته مان غر کړه. دا خو چې دا څومره په ګلاړ څوک وي د غزي کې عیاشي او څوک وي فحشي او څوک وي ټول شاتیان او جبریانو دا په عذاب الهی راغلی و. د پیر بابا لارې پرې خو هغه خدای تعالی ته ویلو چې عذاب پیرا علماء ته بچ کړه دا چپک. نو پیر بابا په کې سکارو چې هغه راوته ورته ویلي مساغه د خپل ځان ذمہوارو او بس الله تعالی جل جلاله په خپل فضل سره هغه بچ کړ او داغه د برکت هغه دربار او عقیدی والا خلکم بچ دي او چې کوم اهل سنت والجماعت په کې تلي نو چې سرلوندم سوزيږي کنه
حتی سی به حدیث اوریدلی چې خدای تعالی کله کله فرشتي ته وایي چې په فلانی علاقې د خلکو باندې دا کله الټک ای خدای دلته ستا فلان بندلی طرفت العين د سترګې درف مقدار کې ګناه نه کړي د سره څوک میدان پکې چپکوا ای خدای ګناه نه کړي وی چپای کنه د پوړان دی ګناهونه کېدل ته کله تل دې پینو ترش کړي کله اظهار د افغان پینو کړي دیم پکې وړه د کې دې چې دا کوم اهل سنت والجماعت پکې تلی دین د سوګنه خدای دې هغه وبخي چې کوم پکې شهیدان شوي دي خو لکه دا وایي چې د اولیاء سره دښمنی بازی به دینه دغه وخت کې ظاهري نو اولیاء خدای الله د قضا د فیصله مقابله کې نه روزي کنه نه موږ دغه مقابله کې ګڼو موږ خو مرتبه د شفاعت کې ګڼو پوښتنه چې دا شفاعت دي لنا عند الله او که څوک غایتونه پیش کوي چې دا مشرکان ملي د بوتان با مونږه عبادت زکه کوو ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا مونږ د بوتان عبادت دې د پاره کوو چې مونږ نزدیک الله تعالی ته زلفا قربا په نزدیکولو سره خو هغه هم د الله د قربت د پاره د بوتان عبادت کوو نو دغه کمقلو تبوي چې مشرکان ویل چې ما نعبدهم مونږ دغه عبادت نه کوو باغی به عبادت کولو همون خوی چې ما نتوسلهم نو فرق راغی وسیله د غیر الله عبادت نی وسیله نیول بغیر الله عبادت د الله تعالی دی که عبادت د غیر الله وي نبی رسول عبادت د غیر الله نه کولو او وسیله به بغیر الله دی نیول ده اللهم انا نسالک بسعلیک المهاجرین د ابو داود الفاظ دي خدای په دې فقیر مهاجر صحابو تا ته وسیله نظام نو کچرته وسیله بغیر الله باحباب الله باولیاء الله عبادت د غیر الله قرار شي نو ستاب صفت وي په حق د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې آیا غیر الله عبادت کړي امون ته الله ویلي دي یا ایها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله ما نو یریږي ما ته وسیله تلاش کړي نه په دغه وسیله صراط مستقیم کې اسماعیل دهلوی لیکلي چې مراد دې پیران صاحبان دي علامہ اسماعیل حقیب بروسوی لیکلی چې مراد ته علما د شریعت او پیران د طریقت دي علامہ شیخ احمد صاحبی لیکلی چې مراد ته علما د شریعت او پیران د طریقت دي امام ربانی رحمت الله علیه لیکلی مکتوبات کې ما حواله روخ کې چې مراد د دین علما د شریعت او پیران د طریقت دي مکتوبات معصومیه کې امام معصوم رحم الله لیکلی چې مراد د دین علما د شریعت او پیران د طریقت دي نو په دغه بزرګانو باندې وسیله نیول د امر په خدای تعالی کړي سورته مائده شپږم پارا 15 نمبر آیت الله په امر کړي چې د دې د علماء ربانیین او د پیرانو د طریقت لمنی ونی سي او ما ته ځان نه ورسوي دا ما ته وسیله جوړ کړي بهرحال نو صراط مستقیم کې خبره کوله چې دا صراط رسول الله او صاحبایه د نبی له سلام او دغه د دوه ملګرو لاره ده او داغه یو ملګری ابوبکر صدیق سے و داغه لار درته مو خدله محبت رسول صلی الله علیه وسلم او دویم ملګری د نبی له سلام عمر فاروق سے دی داغه لار استوا داغه په زمانه کې جما شوی و چې 20 رکعات تراویح وکوي صراط مستقیم دا دی چې 20 رکعات تراویح وکي داغه په زمانه کې جما شوی و چې کچا طلقات ثلاثه فی مجلس واحد بکلمه واحده دا ورکو دا بدری وی کچا درې طلاقونه یو مجلس کې خدي تواچ ولا بدری وی پدې د عمر فاروق صاحب زمانه کې اجماع شوی دا نو درې طلاقونه درې ګڼل دا صراط مستقیم دی دانا چې وی کچا اصل طلاقونه بیبي ته یو مجلس کې ورکدا وی دا صراط مستقیم نه دی دا وکګل هغه صراط مستقیم صراط رسول الله و صاحبیه ده ځکه خو نبی صلی الله علیه وسلم ویل ما ادري ما بقائي فيكم فاقتدوا بالذين من بعد ابي بکر و عمر ما ته پته نشته ذاتی تور باندې زما به څومره عمر باقی وي تاسو په درمیان کې نور به څومره ژوندۍ تیرو او که زه وفات شم زما د وفات نه پس دغه ټول صحابه لمن کلک اونې سي اقتدا پسې وکي یو ابي بکر دی بل عمر دی رضی الله عنه پوښي د عمر فاروق سے طریقہ سوا بخاری کې بدر ترای د سخت پټیم کې هغه عباس سے برو یستو چې باران بابند دعا مې کول اللهم انا كنا نتوسل اليك بنبينا فتسقينا
داسې وخت هم په مونږ تیرو نبی علیہ السلام زموږ درمیان کې موجود و باران به نه کېده مونږ به د هغه په مخ تانه سوال وکړو باران به دې کولو وانا نتوسل الیک بعم نبینا فاسقنا اوس که نبی علیہ السلام نشته هغه تر مونږ سره موجود په ذات فاضل وسیله نیسي وسیله صراط مستقیم شي بعضې بېدینه پکې بیا وایي چې ګوره په ژوندي نیسي په ژوندي خو مونږ هم منو دا په مړو چې نیسي دا نشته دی داغه مقصد بدی چې کې ژوندې خدای تعالی سره شریکي خیر دی هم مړي شریکینو دا به شریک الګ الله تعالی سره کو ژوندې شریکول هم شرک دی مړي شریکول هم شرک شي چې وسیله شرک شونه بیا په کې د ژوندې د مړي فرق کول لا هم حماقت اول عباس سے وسیله په حقیقت کې په نبی اسلام وسیله و عباس سے کم ذاتی فضیلت نه ځکه وایي چې بعم نبینا اضافه ول نبی اسلام ته کوي بل د الفاظ نور کتب الحديث کې ته وګوره عباس سے چې وایي هغه بیا سوي وي خدای عزت د نبی اسلام رشتہ دار يم دا غتریم داغه د کور سره يم د دغه وجه نه دي خلکو زتا تر وړاندې کوم نه باران پیوګ بیا د نبی اسلام حواله ورکړي نو وسیله بالعباس فی الحقیقت وسیله بالرسول وا صلی الله علیه وسلم دا بیا په وسیله شو او دا بعم نبینا الفاظ وګورئ کنه ولید نبی اسلام حواله ورکړي خو ډایرکټ به ویلو چې ان انا توسل الیک بالعباس فعباس دا توسل نه مخکې پر رسول الله نه ولا بس خدای باران نه باندې وکړه او چې دا بعم نبینا وینو پته لګي چې حقیقت کې دا وسیله بالعباس نو برسول الله وا صلی الله علیه وسلم ځکه باران بم کېده نو دا د عمر فاروق سے بلا روا چې هغه وسیله نیوله تاسو نورم داغي ډیر شواهد دي دا صراط مستقیم کې یو قول شي پوښتنه په خبره باندې او دویم قول ورګه دا دی چې مراد د صراط مستقیم نه قران کریم دی ستنه مراد دی قران کریم تنه مراد دی او چا ویلي چې مراد تنه اسلام دی نور اقوال په کېشته دي او قران کریم په خپل د صراط مستقیم وضاحت کې صراط الذین صراط مستقیم لار د هغه کسانو دا انعمت علیهم چې نام فرمایله دي دا باغی باندې دا دغه خلکو لار چې دا صراط مستقیم دی اوس منعم علیهم یا منعوم علیهم چې نام کړي شوی دی باغی من جانب الباری تعالی دا سو طوائف او سو جماعتونه دي نو قران کریم ترش ځان سره ولګي قران کریم سورۃ النساء یو کم اویا نمبر آیت مبارکہ سورۃ النساء پنځمه پارا آیت یو کم اویا خان پیدام کا امیت اللہ والرسول او چاچی طاعتو کو د الله تعالی او د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فولایکا نو دا کسان مع الذین دا خلق سره به انعام الله علیهم چې نعام کړه دې خدای تعالی په غیبان دي ګور انعام الله علیهم الله انعام کړي باغی بچي انعام کړي دي من النبیین چې انبیاء کرام دي او صدیقین او صدیقین دي او شهدا دي او صالحین او عام بزرگان دي نو الله وی چې صراط مستقیم صراط والذین دا هغه خلق لار دا انعمت علیهم چې الله په انعام کړي دي الله انعام پچا کړي په دې سرور جماعتو نبیین صدیقین انبیاء په پیژنې په صفت د نبوت الله متصف ګرځوي انسان بعثه الله تعالی الى الخلق لتبلیغ احکام الشریعه دا انبیاء صدیقین چاته وي صدیقین هغه چاته وي چې کمالات د نبوت په تبعیت او په وراثت سره د حاصل کړي د صدیقین او صدیق یوازې لقب د ابوبکر نه دی رضی الله عنه دا مقام د صدیقیت د خلک حاصلوي اگر چې د صدیقیت قطب مدار دی قطب مدار دی لکه د نبوت د نبیینو د دغه مقام د نبوت قطب مدار چې محمد عربي صلی الله علیه وسلم مبارک دی
کده مبارک پورې خاص سوی چې صدیق فقط دی بل څوک صدیق نه ګرځيږي. نو خاصه خدای ته وی چې ما یوجد فيه ولا یوجد فی غیره. او عیسی علی السلام د مور بارکه قرآن وی چې امه صدیقه، دا غمورم په مقام د صدیقیت باندې فائدہ و. نو صدیقین الله جمع وروړي و صدیقین یو پر خو خاص نه ده کنه، صدیقین هم ډیر دي کنه. په دې روح المانی لیکلي دي چې حضرت مرزا جان جانان رحمت الله علیه په یو محفل کې ناستو او هغه ویل چې د انبیانو د جماعت قطب مدار نبی علیہ السلام دی، او د صدیقینو د جماعت قطب مدار ابوبکر صدیق صاحب دی، او د شهداو د جماعت قطب مدار دا عمر فاروق صاحب دی، او د صالحینو د جماعت قطب مدار دا علی کرم الله وجهه دی. نیو چا ورته ویل چې قربان عثمان ذوالنورین صاحب دې سکو، هغه ورته ویل ساده سړیا هغه ته خود شهادت نه او د صلاحیت نه د دواړو نه حظ وافر مولو دی، ولذالک سمی بذین نورین اخو د دواړو قطب مدار دی. روح المانی په دې یو ګوري. نو دا صدیقین او دریم نمبر شهدا او څلورم صالحین. نو ګورا صراط مستقیم د چا لار ده؟ د صالحینو د بزرګانو لار ده. د بزرګانو لارې سوري سلور طریقې ورته وي، سلور لارې قادریه چشتیه نقشبندیه سرور دی. دا صراط مستقیم دی. سلور امامان بزرګانو صالحینو غنو و بیانم ورته صالحین وي. امام ابو حنیفه رحمه الله ورته وي صالحین غني. دا غی لارې کوم دي؟ حنفیت، مالکیت، شافعیت، حنبلیت. دا صراط مستقیم دی. خو خدای وی چې صراط الذین انعمت علیهم، صراط مستقیم دا هغه خلکو لار ده خدای چې تا په انعام کړي دي. او الله وی ما په دې سلور ډلو انعام کړي چې یو پکې صالحین دي بزرګان دي، سلور امامان صالحین بزرګان دي، دا غی لار ده غی مذهبونه دي. دا صراط مستقیم. نو بیان د شیعاګانو باندې تقیه باس خلق دي. مانځه کې د بزرګانو د لارې سوال خدای نه کوي، خدای موږ ته د بزرګانو لارو خایي. صراط الذین انعمت علیهم. او چې بهر روزي منافقت شروع کی امامان پکې چاره اوس، مذهب پکې چاره اوس، تقلید څه پکار دي. دا هغه تقیه بازی شي. تقویۃ الایمان کې مغیو کا مقل لیکلی دي چې واتسموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله تعالی پر اسه باندې منګولي ولګوي، فرقې ما جوړوي، لکه دا حنبلی دی او دا شافعی دی او دا حنفی دی او دا مالکی دی او دا نقشبندی دی او دا قلندری دی او دا اوبیسی دی او دا نظامی دی، ودا فرقه واریت ما جوړوي. حالانکه آیت کی مراد تفرقه فی العقائد فی الاصول مراد ده، عقیده د اهل سنت والجماعت باندې منګولي ولګوي. جبری، قدری، معتزلی، مجسم، معطل، مشبه، دا نور خبیثان خارجی وغیرہ ما جوړيږي. دغه معنی مراد ده. پاتې شو دا چې منزل مقصود یو لارې ورته جدا جدا دي، نو دغه تفرقه مراد نه ده. دغه اختلاف د امامانو په درمیان کې سلور مذهبونو کې چې کوم دی، کواتسمو بحبل الله جميعا ولا تفرقون، دغه مراد شي او دې ته فرقه واریت وایي. نو بیا د صحابو درمیان کې چې د فروعي مسلو کې اختلاف او نو تا نه زما پوښتنه ده ولې صحابو په دغه آیت عمل نکوو؟ ستاده دغه غلطی ترجمه او تحریف مطابق د دې آیت اول مخالفین د صحابه کرامو نعوذ بالله. عبد الله بن عمر سے په خلق رفع الیدین کوي، په خپل قائل کول به. عبد الله بن مسعود سے په خلق منع کوي، ولې پر قواریت جوړ کړي؟ ولا تفرقوا کې الله منع کړو او صحابه کرام پر قواریت جوړي. خدغه پر قواریت مراد نو کنه. عقیده خو د ټول د اهل سنت والجماعت پاک عقیده وا. په فروع کې پر قواریت مراد نه دی، د سلور طریقو پر قواریت مراد نه دی. دا مختلف نامي فزان خودل چې دا مطلب نقشبندی دی، دا قدری دی، دا صیفی دی، دا جنیدی دی، دا کریمی دی، دا دیوبندی دی، دا بریلوی دی. دا فرقواریت مراد نه دی. نامه چې هر څوک فزان کې کی دی چې هر نامه نسبتی نامه څخه قباحت په نفسه نه لري، اما عقیده به د اهل سنت والجماعت. خو چې کله عقیده مردار شو نو چې بیا ځان ته هر څه نامه کې پشان د وبیانو کزان ته اهل القرآن او سلفیان او اهل الحديث او اهل السنه والجماعه او هر څه وي، او چې عقیده د تقسیمی او مردار عقیده نو دا ولا تفرقوا د دې مخالف دي فرقواریت جوړ کړي. نه پوښي
نو خدای تعالی د صراط مستقیم تفسیر په خپل څه کوي صراط والذین لار دغه کسانو انعمت علیهم چې انعام کړي په غیوانی انعام د نبوت انعام د صدیقیت انعام د شهادت انعام د صالحیت او د صلاحیت او د ولایت دغه خلکو لار راته وخایا غیر المغضوب چې غیر دی سو دا منعمون علیهم دا هغه خلکونه چې غضب کړي شوی دی باغی باندې دا غین غیر دی کنه په دې غضب نه شوی کنه ولضالین او دا غرنګ د گمراهان هم دي دا منعمون علیهم غیر دی د مغضوب علیهم نه او گمراهان هم دي د دې خلکو لاره توخای چې غیر وی د مغضوب علیهم نه هغه لاره چې غیر وی د لارې د مغضوب علیهم نه او د ولضالین نه دغه راته وخایره دا ورکی د نحوی اعتبار نه یو ترجمه جوړیږي دویمه دا غیر المغضوب علیهم دې کې به تعویل کې بیا خبره عام مشهور خدا دویمه معنی ده خدا مرجوه غونډه ده ګوري اوله معنی راځي هدا ځکه دې کې به تعویل کې تقدیر بروباس غیر صراط الذین غیر د لارې د هغه خلقونه لن معنی په خوانو مولیانو ودا سي کوله نه لار د هغه کسانو غیر صراط الذین نه لار د هغه کسانو المغضوب علیهم چې غضب کړي شوی دی په غي باندې غضب ستوي انتقام امراد د مغضوب علیهم نسوب دي ځان سرول کی سورته مائده شپږم آیات سورته مائده شپږم نمبر آیات آیت نمبر 60 او سورته مائده شریف شپږم پارا راوام رمول قل هل انبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله آیت اس خبر نکم پډیر ناکار دغینا د جهت د جزاء عند الله چې ډیر ناکاري چې د نبی رسول الله او صحابه بارکه تاسو کوم خبرې کوي په اعتبار د جزاء چې ناکاره خلک دی باغی تاسو خبر نه کوم چې غصوب دي ناغه غصوب دي ملعنه الله دا غصوب دي چې الله په لعنت ویلي وغضب علی الله په غضب کړي دي يهوديان وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت او دین خنزیران او شادوغان ګرځولي جوړ کړي دي پوښ او بل غسوک دي چې عبادت کړي د طاغوت د شیطان اولئک شر مکانا وضل عن سواء السبيل نو مغضوب علیهم نه مراد یهود سورۃ مائده آیت نمبر 70 امولیک دا غرنګ سورۃ ممتحنه دان سرولی کوي سورۃ ممتحنه دشتم سفارہ آیت نمبر 14 سورۃ ممتحنه آیت نمبر 14 اتشتم پارا املیکا آخری آیت دے سورۃ ممتحنہ خان یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو لا تتولوا قومنا دوستی مکوئ دا قوم سره غضب الله علیهم چې الله غضب کړي پاغي چاغه يهوديان دي قد یئسوا من الاخره د اخرت نه امید شوی دي کما یئس الکفار من اصحاب القبور څنګه چې کافر نه امید دي د بعض د اصحاب القبور نه د مراد د مغضوب علیهم نه يهود او چاویلی چې مراد د مغضوب علیهم نه عصات دي ګناګاران دي دغه ګناه سبب د غضب خداوند دی نو اطلاق د مسبب شوی په سبب باندې او مراد د دوالین الجاهلون بالله چې د الله معرفت ورته حاصل ني ولکه پوښ نو مغضوب علیهم څوک شو عصات د الله حکم چې ماتي د مغضوب علیهم نه څوک چې قتل عمدن کوي مؤمن عمدن قتلی داغه بارک الله تعالی سوی وغضب الله علیه ولعنه وغضب وی کنوی نعصات مغضوب علیهم او جاهل بالله د ولین
الله فرمایي کنه فماذا بعد الحق الا الضلال، د حق نه اخوا سی خو گمراهی ده. ترمذی کې مراغلی چې د غیر المغضوب علیهم نه مراد يهود ولا الضالین نه مراد نصارا. سورۃ مائده ځان سره ولکې 77 آیات. سورۃ مائده پارش پغم آیت نمبر 77 نمبر آیت کریمہ. اللہ رب العزت فرمائی قل یا اہل الكتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق، اے د کتاب والو لا تغلو تجاوز مکوی د حد نه بخل دین کې پناه حق، ولا تتبعوا اهواء قوم او تابعداري مکوی د خواهشاتو دا قوم قد ولوا من قبل چې گمراه شوی دي ولین ګرځېدلي د دین وړاندې، وضلوا كثيرا او ډېر خلک گمراه کړي دي، وضلوا عن سواء السبيل او گمراه شوی دي د نیغې لارې ان طریق الحق. نصارات مراد زه په ځای قران کریم کې راځي چې مراد د ولین نسوک دي، عیسایان دي، نصرانیان دي. خدا میاد ساتي ښه. نبی علیہ السلام په یو حدیث کې فرمایي من لم يسأل الله يغضب عليه، څوک چې الله نو سوال او دعا نه کوي الله غضب کوي پاغه. دعا نه کوونکې ورسره نه منونکې بدعت ورته وایونکې دا مغضوب علیهم دي. کنه زمانه کې وهابیان پنځپیریان دا مغضوب علیهم دي. پوښتنه او دوالین څوک دي؟ نبی رسول الله فرمایي چې خدای تعالی علم د مخلوق نه داسې نه کوي چې بس داس طرف د چی بریدي علم ته واسي انتزاع. علم چې الله تعالی قبض کوي بقبض العلماء، علما وفات کوي هغه قبر ته ځان سره غټ علم کوسي حتی اذا لم يبقى عالم پاتې نشي. اتخذ الناس رؤوسا جهال، خلق امیران رئیسان جاهلان جوړ کی. امیر سے دی مړي پس خیرات څنګه دی او ورته دا خو ناروا دي بدعت دي. فافتوا بغیر علم، دا مشران جاهلان د علم نه بغیر به فتوا ورکي. فدولوا وادولوا، دا مفتیان به علم خپلم گمراوي او خلقم گمراه کوي. نو دولین دغه خلق به علم مفتیان. اول مصداق سوکو د غیر المغضوب علیهم يهود او د ولد دولین اول مصداق نصرانیان. او ثانیاً زمون په دې موجوده زمانه کې د مغضوب علیهم مصداق څوک دی؟ دعا نه انکار کوونکی خلق. او د دولین مصداق دا پکول والا دا به علم مفتیان چې شفاعت نه مني، د معراج واقعا نه مني، عذاب قبر نه مني، سړي منسوسي خبرې نه مني. دا به علم مفتیان چې فتوی ورکوي دا دولین دي. دې خبره باندې پوښ